نن زموږ په معاشره کې یو محاوره او یو ترتیب جوړ دی. د انسانانو دماغونه دي، د انسانانو فکرونه دي. نن زموږ په فکر کې دا خبره راغلی ده چې د عزت معیار په دنیا کې مال او دولت دی، چې د کم چا سره مال او دولت ورسره دی هغه عزتمند دی، چې د کم چا سره نسته ورسره هغه د عزت مالک نه دی. دا زما د عقل فیصله ده، ورنه د شریعت فیصله خو الله تعالی هغه بیان کړې ده چې د عزت معیار تقوا او پرهیز دی بس. لیکن ما د هغې په مقابل کې یو مفکوره جوړه کړې ده. زه دا وایم چې د عزت معیار دا حکومت و سلطنت دی، چې د چا سره حکومت و سلطنت ورسره نو هغې عزتمند دی، او چې د چا سره حکومت و سلطنت نو ورسره هغه عزتمند نه دی. او زما مفکوره دا ده چې د عزت معیار قومیت و عصبیت دی، چې څوک د دې قوم سره تعلق لري نو هغې عزتمند دی، او که د دې قوم سره تعلق لري هغه عزت نه لري. نو زه وایم چې دا زما استاد د عقل کمپیوټر او مفکوره ډېره غلطه راځي، ځکه دا د شریعت سره د الله تعالی د معیار سره مکمل په ټکر کې راځي. که چیرې د عزت معیار د انسان په دماغ کې دا راسي چې قوم و قبیله ده، چې د دې سړي قوم او قبیله ډېره لوړه ده نو ځکه دا عزتمند دی، نو بیا خو یو طرف ته ابولهب دی د پیغمبر علیه السلام اکا دی، د قریشو په اشرافو کې دی، او د دې په مقابل کې حضرت بلال حبشي دی. نو بیا به یو سړی ابولهب در بلال حبشي ډېر عزتمند بولي، او زه هم نعوذ بالله دا مفکوره سړی د ایمان خلاصوي. که چیرې د عزت معیار په دنیا کې مال و دولت، چې یو سړي سره مال و دولت ډېر ورسره دی هغه عزتمند دی، نو بیا خو قارون ته الله تعالی دومره مال و دولت ورکړی دی چې د هغې د خزانو کیلې او چابۍ د هغې دپاره بسته قافلې روانې دي. او د دې په مقابل کې حضرت موسی علیه السلام په ټوله زندگی کې یو لنګ لري چې د بدن 70 په خوندي کوي. نو بیا خو به هغه سړی حضرت موسی علیه السلام د قارون په مقابل کې بې عزته بولي، او قارون به عزتمند بولي. او زه دا وایم چې دا هغه مفکوره ده چې سړی د ایمان لرې کوي. که چیرې د عزت معیار حکومت و منصب سي، نو بیا خو فرعون پر داسې حکومت باندې ناست دی، پر داسې تخت باندې ناست دی چې د هغې ټوله بدن په سونه او په سرو زرو کې پیچلی دی. او چې پر کوم تخت باندې ناست دی دی د ځانه سره دا دعوه هم کوي الیس لی ملک مصر، ایا د مصر ټوله حکومت زما په لاس کې دی، وهذه الانهار تجري من تحتي، او زما در محل لاندې څومره عظیم نهرونه دي، څومره مې حکومت و منصب دی. لیکن د موسی علیه السلام یو لنګ دی چې کله خیرن سي لیرې ولاړ سي یو ځای پر چینه باندې مینځي، او بیا موسی علیه السلام لس ناست دی چې کله هغه وچ سي پر بدن یې وپیچي دوباره راځي د فرعون مقابله کې درېږي. نو که د عزت معیار منصب و حکومت سي نو بیا خو به فرعون زموږ په عقیده کې در موسی علیه السلام عزتمند بلل کېږي. او نعوذ بالله ما درته ویل دا هغه مفکوره ده چې سړی د ایمان خلاصوي. نو قرآن کریم کې الله تعالی دا اصول بیانوي چې د انسانیت په مابین کې د عزت معیار دا تقوا ده. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. د عزت معیار مال و دولت نه دی، د عزت معیار قوم و قبیل نه دی، د عزت معیار منصب و حکومت نه دی. زموږ د امت کې د ټول امت غوره انسانان دا صحابه تیر، او صحابه کرام هغه بهترین انسانان چې د الله تعالی د طرفه په دنیا کې د جنت زیری ورباندې کېدل. الله تعالی د طرفه دوی ته سلامونه راتلل د عرش، او الله تعالی قرآن کریم کې د دوی متعلق دا اعلان کوي چې رضی الله عنهم ورضوا عنه. الله تعالی به د دوی سره راضي، دوی به د الله تعالی سره راضي. لیکن صحابه کرامو کې کم حالت، کم زندگی وه. پیغمبر علیه السلام باندې به په لمانځه کې ولاړو، د پیغمبر علیه السلام وروسته به په صف کې ولاړو، چې کله به پیغمبر علیه السلام سلام وګرځاوی هغوی به ټول پړ مخې د لوږې سبزار شوي. حالانکه هغوی داسې مضبوطه خلک وو چې ټوله ورځ به د هغې 15 سیره اوسپنه د ډال په شکل باندې په لاس کې وه، او 8 کیلو اوسپنه به د زغرې په شکل پر بدن باندې وله، او 6 کیلو اوسپنه به د تورې په شکل په لاس کې وله، او د سهاره سبا میدان جنگ ته ورشوه او در ماښامه پورې به چلېدی. یو طرف ته دومره مضبوطه انسانان
لیکن د هغې په مقابل کې په مالی حیثیت د هغې هغه حالت هم ولو چې کله به پیغمبر علیه السلام سلام په ګرځاوی هغې به د لوږې څخه ټوله پړ مخې غوځار سوي او بیا به پیغمبر علیه السلام راپورته کول او هغې ته به یې تسلي ورکوله هغې ته به ویل چې ستاسو دپاره الله تعالی په جنت کې نعمتونه څومره تیار کړي دي او جنت کې الله تعالی تاسو ته څومره عزت درکوي او پر دې صبر او پر دې په قول وژه باندې الله تعالی په جنت کې تاسو ته کم عزتونه او انعامات درکوي دا به اوس هم پر ځان باندې ډېر لږ وبولئ او دا به وایي چې کاش یو څه نور تکلیف لاره باندې تېر سوی ځکه چې کم خلک په جنت کې د دې جنتیانو نعمتونه وویني چې پر هغې باندې کم تکلیفونه او مشکلات رالو د هغې په خاطر چې الله تعالی د هغې کم عزت او اعزاز کوي نو هغې به دا تمنا کوي یود لو ان جلودهم قد قرزت بالمقاریض دی به دا تمنا کوي کاش په دنیا کې زموږ بدنونه په غچانو غچې سوي وای خو دغه عزتونه دغه منصبونه نن زموږ په نصیب وای